السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید دی چې ښه به یې وئ، روغ جوړ به یې، د ژوند نه به خوند او مزې اخلئ. حاضر یم د یوې نوې خوندورې ویډیو سره. نن زموږ د MS Word کلاس نمبر 17 دی، یعنی اولسم کلاس دی. نو زه به خپل MS Word به مخکې بوځو. د هغه دپاره به مونږ راشو، خپل MS Word به اوپن کړو. مونږ به راشو انسرټ مینیو ته. انسرټ مینیو کې مونږ تیر کلاس کې د ډراپ کیپ او د سیګنیچر لاین خبره کړې وه. که چېرې هغه نه وي کتلي نو لاړ شئ او هغه لاول وګورئ. په ننني کلاس کې به مونږ د ډیټ اینډ ټایم او د ابجیکټ د یوز خبره کوو چې دا به مونږ څنګه یوز کوو. ټول نه پسټ که مونږ راشو ډیټ اینډ ټایم ته، نو ډیټ اینډ ټایم مونږ د دې دپاره یوز کوو چې کله مونږ په یو پیج کې ډیټ او ټایم انټر کوو، نو د هغه دپاره به مونږ ډیټ او ټایم باندې کلیک کوو. کله چې په دې باندې مونږ کلیک وکړو نو زمونږ سره به داسې یو فارمیټ شو کیږي، یو باکس به زمونږ سره اوپن شي. تاسو ته به په دې کې مختلف قسمه فارمیټس شو کیږي چې ټول زمونږ سره ډیټس دي، خو د هغو فارمیټس چې کوم دی چینج دي. که تاسو دې ته وګورئ نو د دې ټولو فارمیټس د یو بل نه څه نه څه چینج دي. بیا ستاسو په دې کې کوم هم خوښ وي دغه سره سره چې کوم دی تاسو ټایم هم شئ ورکولی، د ډیټ سره سره ټایم هم تاسو ورکولی شئ. بیا چې ستاسو دې کې کوم هم خوښ وي نو هغه تاسو سلیکټ کولی شئ. په الحال دپاره به زه دا یو سلیکټ کړمه. دا چې زه کله سلیکټ کړمه اوکې باندې کلیک وکړم نو زموږ سره به اتوماتیکلي دا په سکرین کې راشي. دغه شان تاسو بل هم شئ سلیکټ کولی. د ډیټ اینډ ټایم باندې به کلیک وکړئ. فرایډے ډسمبر 22 2023 باندې به کلیک وکړئ او اوکې به کوئ. نو ستاسو سره به داسې شو کیږي په سکرین باندې. دا وه د ډیټ خبره. اوس راځو چې آبجیکټ به مونږ څنګه یوز کوو. مونږ غواړو چې په دې کې مونږ یو ټیبل جوړ کړو، یو کالکولیشن دپاره یو ټیبل جوړ کړو، یا بل داسې اف وغیره وي چې هغه مونږ اوپن کړو او د هغه نه ډایرکټ ډیټا دې ته راولو. نو مونږ ته به چې کوم دی د وتو ضرورت نشته دی. مونږ غواړو چې مونږ د دې ځای نه ډایرکټ ایکسل ته لاړ شو. ایکسل کې مونږ څه ډیټا کالکولیټ کړو او هغه مونږ غواړو چې هغه مونږ ډایرکټ MS Word ته راولو. نو د هغه دپاره به مونږ د ابجیکټ یوز کوو. په ابجیکټ باندې به مونږ کلیک وکړو او کله چې مونږ په ابجیکټ باندې کلیک وکړو زمونږ سره به داسې یو ډایلاګ باکس اوپن شي. بیا تاسو د په اډوبي فوټوشاپ نه سره راوړل غواړئ یا ایکسل سره راوړل غواړئ، ورکشیټ ایکسل چارټ اوپن کوئ یا باینري ورکشیټ اوپن کوئ. دغه شان مختلف قسم تاسو پاور پوینټ هم شئ اوپن کولی. دغه شان مختلف قسم ورډ وغیره تاسو د دې نه ډایرکټ اوپن کولی شئ. زه به په الحال دپاره مایکروسافټ ایکسل شیټ باندې به زه کلیک وکړم. په دې چې زه کله کلیک وکړم به اوکې باندې کلیک وکړم نو زما سره به داسې یو ټیبل کریټ شي. بیا په دې کې مونږ څه چینجز کول غواړو هغه هم په دې کې مونږ کولی شو. بیا به دا تاسو اوس MS Word کې دا الریډي اوپن دی. تاسو وایئ چې مونږ دا اوس د MS Word کوم پیج کې چې مونږ کار کوو هغه ته بوځو، نو تاسو به په دې سایډ باندې کلیک وکړئ. تاسو چې څنګه په دې سایډ باندې کلیک وکړئ دا به تاسو سره اتوماتیکلي په مایکروسافټ ورډ کې اوپن شي. دغه شان تاسو مختلف قسم راوستلی شئ. نور تاسو اډوبي فوټوشاپ هم تاسو راوستلی شئ. مثال کې زه غواړم چې زه دلته اډوبي فوټوشاپ نه څه راوړم، څه پکچر وغیره وي یا څه نور، نو زه به دلته رینډملی بس زه به دلته
داسې څیز جوړ کړم. دا چې زه کله داسې جوړ کړم مثال کې چې څنګه زه اوس مایکروسافټ ورډ ته راشم نو اتوماتیکلی به دلته زما سره دا جوړ وي. نو دا به دغه شان زما سره په مایکروسافټ ورډ ډاکومنټس کې جوړ وي. ټیکسټ فارم فایل څه ته وایي؟ فایل ټیکسټ فارم فایل دې ته وایي چې موږ سره آلریډي څه فایل موجود وي، څه پی ډي اف وغیره موجود وي، موږ غواړو چې د هغه نه موږ څه ډیټا راولو ډایرکټ. نو موږ به په هغه باندې که فایل به سلیکټ کوو، په انسرټ باندې به کلیک وکړو. موږ چې څنګه په انسرټ باندې کلیک وکړو نو هغه ډیټا به زموږ سره راشي دلته. نو دا وه زموږ سره نننۍ ویډیو. که ویډیو مو خوښه شوې وي نو ضرور د ملګرو سره شیر کړئ. تر بلې ویډیو پورې ما بلال احمد لره که اجازه د لوی الله په لوی امان.